Assalamu alaikum, Malgaro, Yozali, Bia Zamaka record. Live video, the Sherko, the Haras Rap in Zama Ruja, the Pishlami team, or Dirtis Baron Lagiasho, the Alapo Krahmatuna, Balke Jale, Pakeda, the Storch Pop. Dagore di Jale. بس دی اللہ پاک رحمتونا وریجی او دی پیشلمی ٹیم دے نن ایموجا دی خیر اسرا پینزم و روجا پیشلمی دقا دے لکاو مکلو ازانون سٹارٹ دیدی سبیا او غلزا غلوزا ایک دم باران سٹارٹ شد تیز و سراد جلی و بس اللہ پاک دی خیر بارانو وری آمین سوم آمین طولو کتون کتا ایموجی دی طرف ندیر دیر دوا سلامونا و دا گوره جی آسمان فلشنگ کهی لگیه ده پتوان و باسی رنه حالا که ټولو کتون کو ته ډېر ډېر دوا سلامونه او بس ویډیو ګوره د کلي موسم ښه زبردست دا څلور پنځه روژې په موږ باندې الحمدلله ډېرې لکه ښې تېرې شوې د موسم اولې سره ویلې چې دا تقریبا درېیمه څلورمه ورځ ده د باران سلسله لکه وقفې وقفې سره کله دغه د شپې باران لګیا شي کله د ورځې وي نو الحمدلله ښه موسم دی کول اینډ کول rainy weather in village Kotli, Kalan and Salehana. O bazaga da jareba ki o shwasha zabardast tha. O baz bijli pa ki be alode. بس دما به پکې ولو انشاءالله بیا او بیا زیریجو تر هغې پورې اجازه ته اخلو. الله حافظ. الله پامان.